وروسته له هغې چې پاکستانی چارواکو پر افغان خاوره د ټي ټي پی په اړه د بریدونو خبره وکړه، اسلامي امارت یې پر وړاندې غبرګون وښود. د ملي دفاع سرپرست وزیر د افغانستان د ملي حاکمیت د نقص احتمال په تړاو د پاکستان د دفاع وزیر وروستۍ څرګندونې یو ناسنجیده عمل او د اوبو خړولو هڅه بللې. ملي دفاع وزارت زیاته کړې چې که هر څوک په هره پلمه د افغانستان پر حریم تیری وکړي، د عواقبو مسؤلیت به یې پر خپله غاړه وي. دفاع وزارت زیاته کړې د افغانستان اسلامي امارت اصولي دریز دا دی چې چاته اجازه نه ورکوي د افغانستان خاوره د کوم بل هیواد پر ضد وکارول شي. په دې تړاو د یاد وزارت ویان له رسنیو سره په خبرو کې ویلي چې اظهارات اخیری وزیر د پای پاکستان دربارې احتمال نقض حاکمیت ملي افغانستان یک عمل ناسنجیده و تلاش برای ګیلال ساختن آب میباشد که بنا به هیچ کس نیست. برای رهبری پاکستان لازم است که به هیچ کسی اجازه ندهد دربارې موضوعات حساس اینچنین اظهارات حساسیت برانگیز ابراز بکند. وزارت دفاع ملی امارت اسلامی افغانستان اظهار میدارد که هر کس به هر بهانه و یا عنوانی به حریم متجاوز کند، مسئولیت عواقبش به دوش او خواهد بود. موقف اصولی امارت اسلامی افغانستان این است که اجازه نمیدهد خاک افغانستان در مقابل کشور دیگری استفاده شود. د پاکستانی چارواکو دی خبرو په غبرګون کې کارپوهان وایي چې د افغانستان ځمکنۍ بشپړتیا د ساتنې لپاره د دفاع وزارت تر څنګ ټول افغان ملت ولاړ دی او ټینګار کوي که پاکستان پر افغان خاوره برید وکړي پر وینا یې پایلې به یې سختې وي. او وزارت دفاع ته دا تاریخي مسؤلیت او رسالت ورسپارل شوی ده چې دوی باید نوره د نړۍ یا د ګاونډیو هیوادو پر وړاندې د تحمل څخه کار وانخلي او قاطع ځواب خصوصا پاکستان ته باید ورکړي. موږ باید نور د نړیوالو په خبرو، ادعاګانو او غونډو باندې باور او اعتماد ونکړو او د خپل تاریخي افغانستان لپاره باید هڅې وکړو. کارپوهان د ملي ارزښتونو او د هیواد ځمکنۍ بشپړتیا ساتلو لپاره غوښتنه کوي چې د پاکستان پر وړاندې افغان ولسونو سره په یوه ټغر راټول شي. همداراز دوی له دفاع وزارت څخه غوښتنه کوي چې د پاکستان د هر ډول اقدام پر وړاندې چپه خوله پاتې نه شي او پرېکنده ځواب ورکړي. پس له 45 کالو ټولو وطنوالو ته چې وطن ته، ملي یووالي ته، ملي وحدت ته ژمن دي، دا تاریخي مسؤلیت لري چې د دغو هیوادو چې زموږ په هیواد کې بشري جنایتونه ترسره کړي دي، موږ د دغو هیوادو له خوا خصوصا د پاکستان، ایران له خوا خپل ملي هویت، ملي ماهیت، ملي ارزښتونه له لاسه ورکړي دي. د دغو ټولو لاسته راوړنو لپاره باید ملت سره واحد شي، ملي یووالی باید په افغانستان کې تامین شي. دغه څرګندونې وروسته له هغې رامخته کیږي چې د پاکستان دفاع وزیر خواجه آصف یو ځل بیا ادعا وکړه چې ټي ټي پی پر افغان خاوره کې دي او دوی پرې د برید حق لري، چې په خپله پاکستان کې له ګڼو غبرګونونو سره د نوموړي دا څرګندونې مخ شوي دي.